اسلام علیکم امرګرو څنګه استه ټیک ټاک امید لرم چې ټول با ټیک ټاک یې وای امرګرو نن زما ویزټ وشو الحمدلله ډے ټو نایټ سٹور ته چې دا پېښور کې موجود دی رنگ روډ باندې امرګرو دلته زما ملاقات مو شو د دې چې کم انر دی حاجی محمد شعیب صاحب ډېر ریسپیکټیبل پرسن دی ډېر عزتمن انسان دی زما ډېر عزت وکړو ډېر مننه جزاک الله خیر عزتمن شي امرګرو ډېر غټ سٹور دی الحمدلله ما ټول سٹور ایکسپلور کړی دی ډېر زبردست سٹور دی مرګرو مرګرو په دې کې ټول شیینه ملاویږي یعنی د جنټس لپاره چې څومره سامان دی کپڑے شوې ټی شرټ شرټس ویس کوټس ټراوزرز شوز بیلټس څومره چې د جنټ سره تعلق ساتي هغه ټول آیټمس پکې اویلیبل دي او مرګرو په خو پرایسونو کې اویلیبل دي اپ ټو 50% ڈسکاؤنٹ هم پہ دے مرګرو مرګرو په دې کې د لیډیز لپاره څومره سامان چې د لیډیز دی بیگ شو هینڈ بیگ شوې کاسمیټکس پرفیوم څومره چې کپڑا دا ټول پکې موجود دي په خو پرایسونو کې مرګرو مرګرو په دې کې د ماشومانو لپاره څومره چې د ماشومانو سره تعلق ساتي هغه ټول شینه پکې اویلیبل دي مرګرو زما ډېر ښه ایکسپیرینس شو ډېر ښه ویزیټو زمانن بل ډېر ښه سټاپ یې دی مرګرو زما ډېر ریسپیکټ وکړو ډېر کوآپریټیو سټاپ یې دی مرګرو په دې کې هر یو قسم شی ملاویږي مرګرو تاسو ته مخې ته ویډیو کې ټول شینه راشي انشاءالله تاسو به هم ګورئ مرګرو دا ویډیو مخې ته شیر هم کوي دا یوټیوب چینل سبسکرایب هم کوي دا د بیل نشان ښکاري دا د بیل نشان هم ورسره ووهي او مخې ته د ټولو ملګرو سره شیر کوي ټول ملګري د خپل ځان خیال ساتي ډېره مننه جزاک الله خیر د الله فامان ملګرو د دې سټور اډرس به زه په خپل ډسکرپشن کې لاندې ورکم زما ډسکرپشن به لاندې وګورئ ډېره مننه تھینک یو